دې لیکچر کې مونږه د لاست ایکسرسایز لاست کوېسچن کوو. دا زموږ سره د ټایپ 2 ریډیکل فارم کې دا کوېسچن دی او وایي د دې ویلیو فایند آوټ کوي که ایکس زموږ سره د ایکویشن سیټسفای کوي. سمپل به مونږ د دې اول ایکس ویلیو فایند آوټ کوو او بیا په دې ایکویشن کې د ایکس ویلیو پوټ کړو، نو سره به انسر راشي. اول چې د ایکس ویلیو فایند آوټ کوم نو دا ځان ته نور فردر سمپلیفای کوم. وایم چې 40 ماینس 9x دا ټرم چې دی دا د ایکویلیټي نه خوا واړم او دا یو ټرم د ایکویلیټي نه دی خو دا به زموږ سره ماینس انډر د روټ ماینس ایکس شي ایکوال ټو دا ماینس 10 به خو به پلس شي 2 انډر د روټ 7 ماینس ایکس. دې نه پس بیا زم چې سکویرینګ بوث سایډ سکویر شي نو دا به زموږ سره a سکویر شي 40 ماینس 9x دا شو زموږ سره a سکویر، دا شو زموږ سره b سکویر ماینس x هول سکویر او ماینس 2 زموږ سره دا راللو 40 minus 9x او under the root minus x 2ab پات شو equal to زموږ سره دا 2 په دې 2 راله دا 4 شو او دې سره ختم شو نو زموږ سره 7 minus x راللو. دا موږ further simplify کو دا به دې سره ختم شي دا به دې سره ختم شي زموږ سره راشي چې 40 minus 9x minus x minus 2 under the root 40 minus 9x under the root minus x equal to 4 7s are 28 minus 4x. Further چې موږ دا simplify کوو نو د 40 د equality نه د خورا شو minus 28 بشي دا د minus 9 minus 1 او minus 10x شي او دا 4 چې د خورا شي دا plus 4x شي نو زموږ سره به دا ټرم په خپل ځای موږ ولیکو. موږ سره به راشي minus 2 under the root 40 minus 9x under the root minus x is equal to 0. 40 na چې مونږه 28 لرکو دا بشي 12 minus 10 plus 4 نه به زنګ سره راشي minus 6x او دا بشي دا به د ایکویلیټي نه اخوا دا ټرم واړو نو زنګ سره به دا پازیټیو شي under the root 40 minus 9x under the root minus x. اوس دا دې نه مونږ 2 کامن اخیستی شو 2 دې نه کامن واخلو 2 6 are 12 2 3s are 6 equal to 2 under the root 40 minus 9x او under the root minus x دا دوانه 2 به یو بل سره شي ختم شي نو زنګ سره به راشي چې 6 minus 3x is equal to under the root 40 minus 9x او under the root minus x. بیا به سکویرینګ بوث سایډ کومګه زنګ سره به دا a square شو دا a square 36 شو b square به زنګ سره 9x square شي او minus 2a او b ټرم بشي دلته کې به زنګ سره سمپل سره شي 40 minus 9x into minus x. څنګه نور فاضل سمپلیفای کوي 36 plus 9x square 2 3s are 6 6s are 36 minus 36x equal to زنګ سره بشي دا minus into دا minus 40x شي او دا plus 9x square شي. دا اوس چې د ایکویلیټي نه دی خوا راولو زنګ سره بشي 9x square minus 9x square او دا زنګ سره شي د minus 36x plus 40x د ایکویلیټي نه دی خوا راشي نو پلس شي او plus 36 به په خپل ځای راشي equal to 0. دا دوړ به یو بل سره ختم شي د دوانو نه به زنګ سره راشي 4x plus 36 equal to 0. دې نه به زه 4 کاون واخلم x plus 9 equal to 0 نو x plus 9 equal to 0 د x ویلیو به زموږ سره راشي minus 9 د x ویلیو زموږ سره minus 9 راللو او دا به تاسو په اوریجنل کوېسچن کې پوټ کړئ چې دا سیټسفای کوي نو چې سیټسفای کو نو زموږ سره x ویلیو minus 9 دی. دې نه پس موږ یې غوښتلې څه دی موږ یې غوښتلې دا دی چې څه معلوم کړئ د x ویلیو زموږ سره سره راللو minus 9 راللو خو موږ یې غوښتلې چې 2x plus 5 ویلیو معلوم کړئ. ودې کې به سمپل زو سوا کم او ودې کې به د x دا ویلیو پوټ کم x ویلیو minus 9 دی plus 5 شو 2 9s are
18 minus 18 plus 5 ಅದೇನು ಜಂಗ್ ಸರ್ minus 13 ಆನ್ಸರ್.